السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم استنا کړی چې دا سر سایه هغه حساب تور کوم چې موږ د کین تر وه راکه او کا سر سانه کوم راغه د غي ونه زون کوم کس ما خیر. محترم سر سایه خو به سړی فقیر او مسکین تور کی چې مسکین دی او دا حساب کوم مسکین وو نو خلاصې دا کوم مسکین وو بیا خو نو ندرشه. او بل تاسی گوره محترمینو دا پشتنو بانی چی دا درسک دروازه دای را کشنی سوی دا واجم دا دا چی مجدل تا تنگ نظر سو دا اله سره پی وچاک دوانو شانه ولو ما پی صاحب تراویه را کلیه هم از رغوالی چی احسان رو سر وکم بارانو دا سرسایی یا دا زکاة بنیاد که ورطا ورک. نو دا خدا الله جل جلاله د قران ختم تاسو ته درکی کدی شي نه غواړي تاسو ته مناسب د څه شی ونازوي د الله په قران باندې خلق سرونه ورکی موږ سرسایه په زکات کې غاړه کې خلاصو. نو حفیظ چې په هر مال کې حفیظ تراوی ورکی داغه حفیظ سره شو کی کومور دی هم شو سره وکی کمسکین دی خو بیا به خیر شو سره وکی زکاتونه ورکی دغه سی خیراتونه ورکی او کومور دینی غواړي ورته خامه خابه غواړي تا ته ور داستا دستور ګوې موږ نه درکو د قران په مینه کې درکو. منهاج سنن دې ته مفصل وضاحت ورکړي دی هغه وای وای د ختم پر قران باندې یو څه اخستل حفیظ تراوی د قران ورکی نو بیا خلک یې څه پیسې ورکی. نو کله اول وار سره شرط کړول سي نو په دې کې اختلاف دی بعضی فقهاء یې روا بولي بعضی روا نه بولي او که شرط نه وي بیا نو دا ورکوونکي تر نیت پر تعلق دی چې د ورکوونکي نیت د شکرانې او د اکرام وي دا بلا اختلاف جائز دی په دې کې هېڅ اختلاف نشته چې که یې هغو ته دي نو الله هدایت ورکړي هغه چې اجره او پیس مزدوري پاکې اختلاف دی د فقهاء کرامو. منهاج سنن شرح جامع سنن للترمذي جلد دوم سبحانه يوم باب كراهة نعي أخذ المؤذن على الأذان الأجر. أنه محترمة ده حفي صاحب ونزو سر سايد كل يوم مولي صاحب تورك حفي صاحب سر دغي إحسان وك لغي إحسان ورست زكاة وركا كمسكين وغريب كمسكين وغريب نو دغشي بخيرات كبيسي وركا وزكاة ورکی کمسکینو خیرات ورکه. خو رسول الله صلی الله علیه و سلم دا و امراضکم بصدقه د خپل مرزو علاج په صدقه وکي چې بیا ما جانیان پاس پاتالو کې پرتی لکایو خرچی فرازی خودل ته حفیظ صاحب د کلی مولوی صاحب د کلی طالب ته لږ پی ورکه په لږ روپی باندې هم قناعت کی خان ته بده ډیر غټ در بندونه او ډیر غټ نخری او ډیر غټ زاینه به په بند سي په دې کې ډیر احتیاط وکي محترمینو هذا رحمة او ده شفقت میاسته په دې کې باید خیراتونه وکي. زه چارته ویل مولي صاحب ته دا خیراتونه ولیکئ مان دا ملا به خیرات نه کوي دا جنت یوازې امیان چې که دا جنت یوازې د امیانو دي خو ملا به هم خیرات کوي له دې ما زموږ لاس خلاص کړي او الحمدلله دا د پلار عادت کې راپکښی دی د پلار عادت تا کې راپکښی دی زما پلار چې به کور ته شی راوړي دا زما دوې مندې وي دوه بځې مټاوو ودا بیا په کلي کې تقسیموي مسکینان تې ورکوي بل وخت باره په کور کې شی نه وي میلمه راسې نو زه هم دغه جوړ سوی یم یقیني بعضې وخت شام پټ کړي یي راسه پیسې یې راسې پټ کړي زما ضرورت شي اریان سم چې اوس پر کومه خوا مخ کړمه دی وایي دغه دي همدا لکه کوم وایي دا خو مستا له پیسو سره پټ کړي ستا خو لاس نه دي په باور باره خوښه مسکین درته ودرېدي کالي هم ورکاش الحمدلله داسې وخت هم راغلی دي چې د خپل جګر صدرې مې راکښلې ده ورکړې مې ده د خپل سر خولۍ مې ورکړې تا سخا په ځان کې راولي رسول الله صلی الله علیه وسلم برک سخي و نو که څوک حکومتي ځان بولي سخي یې کوي زموږ دا پیسې په دوبۍ او په جاپان کې نه ځایېږي د ده کور ته چې مسکین ودرېږي سبحان الله روژه ده برای څه کو. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.